خاموش كويت هغه د ګوره بوشرا خبر شي بيساسو اكشن شمنم ها واکای چې ستړی شو خو چې دی اوسل سوري نن مخراړ ونه شم موډ اكشن شمنم واکای چې ستړی شو یو ځل یې دا د لشي لاس تراشي کنه اكشن شمنم واکای چې ستړی شو یو ځل چې دا د لشي لاس تراشي کنه نو والله که ټول عمر هم تخلاص شي ټول عمر سکندره ما اورېدلې دي خلک معشوقو ته پاره هر څه پرېږدي او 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 ته حکم کوه نو بیا دا کلاشنکوف ته زما د پاره پرېږده اوکې اکشن ولې چې ستا د ژوند دا هغه معشوقه ده ستا د ژوند دا هغه معشوقه نه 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 ما دې ویلي ډیرکټ دې مو غلطه وای اکشن ولې چې دا ستا د ژوند هغه معشوقه اکشن اکشن